سلطان صلاح الدین ایوبی وایي یوه ورځ سلطان صلاح الدین ایوبي رحمت الله ته خبر ورسید چې د اورنات پاچا په فلسطین کې د ګرد والي د مسلمانانو حجانو مخه نیولې، ښځې او ماشومان یې خورا په بېرحمۍ سره وژني، او دی وایي چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته مو ورغږ کړئ چې تاسو راڅخه وژغوري. د دې خبرې په اورېدو سره سلطان صلاح الدین ایوبي په لړزه شو، سلګۍ یې شروع کړې او 2 ورځې یې پرله پسې وژړل او بیا یې وویل: ای مهربانه څښتنه، ما ته اجازه راکړه چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مبارک په نمایندګي د دې امت دفاع وکړم. دا جمله یې تکراروله او په همدې غمجن حالت کې و. سلطان صلاح الدین ایوبي خپل لښکر ته راغی او هغوی ته یې دا لنډه وینا وکړه: ای د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مبارک لښکره، اورنات پاچا د بیت الله حجیان وژني او ظلم ورسره کوي او د هغوی د ښځو او ماشومانو وینې بهوي، او هغوی ته وایي چې خپل پیغمبر ته مو ورغږ کړئ چې تاسو راڅخه وژغوري. ما خپل نفس او روح د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د امت په دفاع او ساتنه کې وقف کړی دی. په تاسو کې چې هر څوک غواړي چې له ما سره لاړ شي، نو هغه دې له ما سره یو ځای شي. د سلطان صلاح الدین ایوبي ټول لښکر په یوه خوله وویل: موږ ټول له رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک څخه قربان یو. کله چې د حتین جګړه شروع شوه، سیمه د سلطان صلاح الدین ایوبي تر لاس لاندې شوه. اورنات پاچا د ده له لورې ونیول شو. سلطان صلاح الدین ایوبي ورته وویل: هغه ته چې ویل دی چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مبارک ته مو ورغږ کړئ چې تاسو راڅخه وژغوري، هغه په لړزېدلي حالت کې ځواب ورکړ: هو. سلطان صلاح الدین ایوبي ورته داسې وویل: زه فقیر غلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک نماینده یم، هغه رالېږلی یم، ستا مخ ته ولاړ یم تر څو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د امت ساتنه ستا د سر په پرې کولو وکړم. او بیا یې په خپله توره د هغه سر له تن څخه جلا کړ. د هارون رشید په لښکر کې 20,000 داسې کسان وو چې د اسلامي اردو په لیکو کې یې ځانونه نه وو ثبت کړي، میاشتنی معاشات یې هم نه اخیست، د دې لپاره چې د خپل رب جل جلاله نه پرته بل څوک پرې خبر نشي.